دغه د یو دیرشم آئینی ترمیم د لاندې چې کوم بدلون راغلی دی زموږ ملکنډ ډیویژن کې د دې په اوو ضلعو کې یا د دوی چې کوم سټیټس دی نو هغه به اوس هغه شانتې زوړ پاتې نه شي. د سوات خلک دې فیصلې ته دې ګام ته په کوم نظر ګوري؟ زموږ سره په د ټلیفون له لارې موجود دی زموږ چې کوم نماینده دی سینیر خبریال نیاز احمد خان صاحب. السلام علیکم نیاز احمد خان صاحب، زموږ غږ راځي تاسو ته. وعلیکم السلام. جی تاج تکر صاحب بالکل راضی. نیاز احمد خان، لگ مو خبر کې چې د یو دیرشم آئینی ترمیم د لاندې چې کوم دغه بدلون راغلی دی ملکنډ ډیویژن کې، نو د سوات اوسیدونکي دې تا په کوم نظر ګوري؟ ساجد صاحب بالکل تاسو په دې خبرې وکړې او تاسو کزل کوټې د خبر غوډې راغده د خپل اختصار سره دومره وایم چې په سوات کې چې دا کله اول سټیټ او کله جدا ریاست نو دوی ته یو خصوصي حیثیت ورکړی شوی او هغه د یو معاهدې یو لوازنامې ترلاسه ورکړی شوی. د لاندې دې سیمه کې به چې دی نو ټیکس نه وي او دلته به چې دی نو هغه قوانین نه وي کوم چې د پاکستان په آئین کې دي. بیا چې دی تاسو ته پته ده په کال 1993 کې صوفي محمد راپاڅېدو او ټي این ایس ایم چې دی هغه یو تحریک شروع کو، تحریک نپاز شریعت محمدی، دلته دی هغه نپاز کړی شي، پای کوم جګړې وشوې، پای کوم مرګونه وشو او بیا هم هغه تحریک دوام ولرو. فضل الله راغې مولانا فضل الله په کال 2009 تر 9 پورې او هغه ټول خلک خبر دي چې سوات هم دغه حالاتونه تیر وته. خو بیا چې دی نو یو آرډیننس دلته کې راغی چې هغې ته دوور کو ریګولیشن آرډیننس کوم چې اسلامي نظام دی او د هغې په تناظر کې دلته کې چې دی نو په سوات کې دارالقضا جوړه شوه او بیا دلته قاضي عدالتونه جوړ شو. اوس چې دی نو 13 ورځو په سوات پریس کلب کې ټولو پارټیانو چې تقریبا ټول د پاکستان پارټیان دي او ورسره د تجارتي اتحادي سوات سټریټ فیډریشن او د هوټل اسوسیشن هغې یو هنګامي پریس کانفرنس وکړو او هغوی دا وویل چې دغه آرډیننس موږ ته د سره منظور نه دی. وجه دوی دا وایي چې دلته کې د پاټا او پاټا چې دینو په پی او په ایت کې فرق نه محسوس کړي ټیک تا د پاټا به خپل چې د ټریټرل اډمنستریشن ټرایبل ایریا کوم چې دا د هغې خپل یو غوښتنه وه هغوی چې هغې باندې موږ اتفاق کوو هغه د هغې سره زموږ اختلاف نشته. بیا چې زموږ حیثیت بدلېږي په کوم حیثیت بدلېږي موږ سره نه مشاورت شوی نه زموږ نه تپوس شوی نه موږ په اعتماد کې اخیستی شو. لوزنامه چې ماتېږي نو دواړه ګوندونه به کینی او هغه لوزنامه به نوي کوي. نو په دې باندې چې دی نو اوس لږه شپه وړاندې زما د سوات ټریټ فیډریشن چې کوم مشر دی عبدالرحیم له هغه سره خبرې وشوې راغلي چې موږ اوس هم د دې مخالف یو که درې میاشت که دو آرډیننس صدارتي ورکو او د ټیکس چوټي ورکو یا دغه کوم نظامي عدل نظام چې دی دا یې پاتې کړو خو په دې باندې موږ چې دی نو مطمئن نه یو. اوس روژه ده، د روژې نه بعد به چې دی نو ټولو ضلعو ته موږ ځو او څنګه چې درې څلور میاشتې وړاندې موږ یو لوی تحریک چلولی او هغه آرډیننس واپس کړی شوی او هغه به بیا واپس کوو ځکه چې د دې نه به یو لوی غټه مسله جوړېږي. دا خلک به د مذهب په نوم راپاسي، د ټیکس خلاف هم راپاسي او هغه قوانین چې دلته بدل شوي د هغې خلاف هم راوځي. نو د هغوی موقف دا و چې یوازې دې کې دا نه ده چې یاره ټیکسونه به راشي، هغې وایي چې دې کې کوم عدالتونه چې کوم فیصلې کوي د هغې به څه حیثیت وي، کوم قاضي عدالت دی د هغې به څه حیثیت وي، بیا دلته دارالقضا ده د هغې به څه حیثیت وي او بلا سوالونه بیا راپورته کوي. نو دوی وایي چې موږ په یو د دې خبره متفق چې موږ په یو د لسو کالو لپاره یا د 50 کالو لپاره بالکل دا نه منو او کوم چې نظامي عدل نظام دی او په سوات کې نافذ کیږي ما قزوړو د پټه نه به پټه جدا کوي، یعنی د پی او اف په چې دینه فرق کوي موږ په خپل ځای پاتې کوي او نور چې کوم پټه کې دوی اصلاحات راوستي نو هغه به هغه ځای پاتې کیږي. نو زه د یو صحافي په نظر باندې دا ګورم چې راتلونکي وخت کې په سوات ډېر ګرمي او په دې باندې به چې دینه مذهبي ګوندونه هم پاسي، لسانی ګوندونه هم پاسي، ځکه چې په هغه پریس کانفرنس کې ټول کوم چې د سکم سی په حال سیاسي ګوندونه دا غوښتل ټول مشران موجود او هغه هم دغه پخلی وکړو چې موږ د دې خلاف یو. بیا چې کوم تجارتي اتحادیې دي یعنی ټریډ فیډریشن دي هغه هم د دې مخالفت وکړو، عام خلکو مخالفت وکړو. نو زه دې ته نه ګورم چې را دغه فیصله به د سوات خلک او خصوصا او یا د بونیر یا د شنګلې هغه به دونه په اسانه دا قبول کړي. نیاز احمد خان صاحب کدا هم راته وایي چې داسې سیاسي ګوند یا تنظیم یا خلک ډله پر جنبشته چې د دې په حق کې دي؟ په دې کې صرف ما چې کوم سروې کړی یا زه ایز ا رپورټر وایم نو په دې کې ان جی اوز دي کوم غیر دولتي ادارې چې دي هغه په دغه عقل باندې د دې مطلب حمایت کوي چې په دې کې بعضې قوانین دا سورالو لکه کوم چې تاسو وړاندې هم بیان کړل د وراثت مسله ده، د هیومن رایټ مسله ده، د چایلډ لیبر مسله ده، کوم چې د کوم عمرې چې کوم ودونه کیږي د هغې مخنیوی دی دا به هم دلته وغځول شي ځکه دا قوانین دلته کېدو کوم چې اکسس ټو پرمیشن کوم هغه به دلته وغځول شي. هغه په دې باندې خوشحاله دي هغه چې دینه دې حمایت کوي
خو زن نگورم چه اگه دوم را پال دیدن تا که یا اگه دوم را زور ور بیه چه تا که گندونو یا کم چیزی اسی گندونو در اگه مقابله بود کی نو زن نگورم داشتی چرا دغدغه تباهی تیارشی آم خلقم دیتا تیار ره زم ما با خیال بانه چرا آن قوانین چیز دلتا که آم معطل دی سسپندی اکم چه خاص کرد بشری حقوق با وردی نو اگه دیو ورجی صحیح ډیر مننه نیاز احمد خان سیمونگلا د وخرا کولو مونږه د سوات نه په دغه